د مدني ټولنو د فیډریشن مشر صدیق منصور انصاری په سویډن کې د افغانستان د سولې انسټیټیوټ غړي جمیله ظریف او د ولسي جرګې غړی غلام ولی افغان د دې بحث میلمانه دي چې ښاغلی افغان به لږ وروسته خبرونو ته یوځای شي. ښاغلی انصاری، تاسو ته ښه راغلاست. وایم بحث هم تاسو سره پیلوم. هغه څه چې د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ وایي چې طالبان یوه سرسخته، ځیرکه او تنده ډله ده، یعنی دی تعریف ته پکاتو، ایا تاسو کاری چې ترامپ طالبان سم پیژندلی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو اغلی ظریف، تخنیکی همکاران او ټولو معزز اولیدونکو اوریدونکو، تاسو السلام علیکم و رحمت الله. وعلیکم. موږ فکر کوو هغه څه چې د افغانستان د سولې په اړه پیل شوي، تر ډیره چې د ښکېلو غاړو د افغان حکومت یا د اسلامي جمهوریت او هخوا د دوی د مخالف اسلامي امارت ترمنځ مسایل جریان لري، او هغه څه چې په لوړه کچه یا تر دې ورهخوا په نړیواله کچه د امریکي متحده ایالاتو او طالبانو ترمنځ تیر شو پراخ توپیر لري. هغه درک او مطالعه چې امریکي له طالبانو کړې په تیره 19 کلنه جګړه کې، او یا د هغې نه مخکې چې 2004 نه اوبخې د 1904 نوي نه د طالبانو د لیکو د پیلېدو او حرکاتو پیلېدو مسله وه، امریکایان په د هغې وخت نه دخیل و، د یونیکال مسایل او نور. موږ فکر کوو چې ډونالډ ټرمپ هغه څوک دی د نړۍ په تاریخ کې به داسې رهبر نه وي تیر شوی چې دومره سپینې او دومره پزغرده او بې ډیپلوماتیکې پردې او لباس او جامې خبرې کوي، نه یوازې د طالبانو په اړه بلکې د امریکې د متحده ایالاتو په مختلفو ردو او مسایلو، د نړۍ په نورو مسایلو کې، حتی د شمالي کوریا سره د ده د اړیکو، هر څه هغه ډیپلوماتیکي استخباراتي او نورې پردې وسلولې چې خلک ترنې توقع لرلی شي. خلک تر لږه د افغانستان په اړه چې دی څه وایي یا کوم سیاست چې لري د اوسنیو خبرو ته نه، په تېر کې چې څه ویلي هغه ته د ولسمشر لومړي مرستیال تلونیو سره یو مرکه کې ویل چې د ده سیاست موږ معیار نه شو ګڼلی. نه، دو مسلې دي. اسې که موږ ووینو خو د ده خپل سیاست، یا دلته د سیاستوالو کوم معیارونه دي؟ پرون د سرور دانش خبرې د ډاکټر اشرف غنی په مخ کې، او د چې نړیوال مفکر دی او د افغانیت او د دې خاورې دغه کې دغه مسایل، یعنی د طالبانو د امریکا ترمنځ مذاکرات وشول، سند امضا شو، اې دې حالت ته پکاتو فکر کوي کوم تعریف شي ترامپ ویلې اختیار باید دغه طالبان ته وي؟ دوه مسلې دي. یو که موږ د داخلي بود نه وګورو چې هلته مذاکرات روان دي، دا د طالبانو تلې ته درنې تیګې اچول دي، او هغوی په درنه تیګه تلل دي، او په مقابل کې هغه حکومت چې دوی ورسره ستراتیژیک او امنیتي تړون لري، د ډیپلوماتیک او سیاسي نظره د دې حکومت په دوه پیسو نه اخیستل دي، چې دا د مذاکراتو په میز نه یوازې ده چې طالبانو ته قوت وربخي، بلکې هغه مذاکراتي ټیم چې د جمهوریت د لوري تلی، د هغوی هغه ظرفیت او استعداد او حیثیت هلته ډېر ټیټ راوړي، چې دا توقع باید دې حکومت نه وای کړی. اغلی ظریف، تاسې هم ښه راغلاست خپرونه ته. ورسره یو پوښتنه هم کوم، ستاسې په نظر هغه څه چې ټرمپ وایي چې طالبان یوه سرسخته، ځیرک او تنده ډله ده، یعنی دې الفاظو ته کارولو ته یې پکتو، آیا فکر کوئ چې ټرمپ طالبان سم پیژني؟ اول خو سلامونه تاسې ته، انصاري صاحب ته، د وکیل صاحب ته، درنو لیدونکو ته. ټول نه مخکې باید اول د سولې د نړیوالې ورځې مبارکي ووایم، له دې فرصت نه په ګټې سره، ځکه نن د سولې نړیواله ورځ ده، او خصوصا موږ افغانانو ته د دې ورځې لمانځل ډېر زیاته په کار ده. زه فکر کوم ترامپ اول خو هېڅ مناسبه نه وه چې په داسې یو حالاتو کې چې اوس هلته خبرې روانې دي د سولې، او بیا په افغانستان کې کوم حالات دي، اول په دغسې حالاتو کې ده ته د دې خبرې کول نه وه په کار. بله خبره دا چې زه د انصاري صاحب د خبرې په تایید سره وایم چې دوی دا په اصل کې طالبانو ته یو ډول برات ورکول، یا د هغوی لږ ښه پېژندل دي خلکو ته. او زه فکر کوم چې نه، دا اصلا دوی نه طالبان سم پېژندلی دي، او نه طالبان زه فکر کوم صرف د دغه د دوهې د ناستې نه وروسته چې دی ولیدل، او د دوی دریځې ولیده، د خپل دا خبره وکړله، او دا یوه مناسبه خبره او سمه خبره نه وه. نه طالبان سم پېژندلی دي، او په راتلونکي کې هم چې څه کېږي نو طالبان
نو فکر کوي چې غوښتل دی خبرو سره آیا غوښتل چې په یو شکل طالبان ته د سی یو غړ مالی و کی چې حکومت سره نتیجې ته ورسیږي او کریډیټ واخلي چالتہ خپل خلکو سره وعده کړي بلکل بلکل هم دغه یو خبره وه د غوښتل اصل کې طالبان ځکه طالبان که یو دغه ته وګورو طالبان د دوی دوه ډوله طالبان دي هغې باندې خو ټول پوهېږي چې یو د په پاکستان یا د پنجاب دی او یو پخپله د دوی دي نو دوی یو ډول برات ورکول دي دو ته او د دوی لوړ ښودل دي او بېرته هغوی ته کریډټ ورکول دي او په یو ډول سره میدان ته د دوی په سمه توګه راوستل دي او ورته وایي چې وګورئ موږ هم شاته ولاړ یو او په دغسې یو حالاتو کې چې دا کومې څرګندونې کوي او دا ډول خبرې کوي نو دا د دې معنا ورکوي چې دوی ورته ښیي چې موږ هم شاته ولاړ یو موږ در سره یو نو ولې فکر کوئ چې د افغانستان تر حکومت هم ګنې په یو شکل د هغوی ته له درنه ښیي ولې افغانستان حکومت ځایګی په یو شکل څنډې ته شوی ترامپ هدف مو ترامپ بله بله هو ترامپ دا مسایل افغانستان سره په دې وروستیو کې تاسو پوهېږئ چې د انتخاباتو نه وروسته د ټاکنو نه وروسته د امریکا هغه اړیکې د افغانستان له حکومت سره یو څه دسې په رېږدېدو حالت کې روانې دي نو زه فکر کوم چې دا د دې لپاره چې دوی ته افغان حکومت ته خپل زور وښیي او افغان حکومت ډېر ټیټ ښکاره کړي یا کمزوری ښکاره کړي دا ډول څرګندونې وکړلې چې یعنې په یو ډول سره افغان حکومت کمزوری ښکاره کړي زه فکر کوم د دې لپاره یې دا کار کړی ده خو دلته خو دوی سره تړونونه لري ستراتیژیک همداشان امنیتي یعنې په یو شکل دا یو حکومت دی یو دولت په شکل او یعنې یو ډله چې زه هغه ورځې د افغان حکومت د لومړي مرستیال صالح صاحب خبرې د تاسې ټلویزیون نه نشر سولې تاسو سره یې مرکه کړې وه هغه وویلې چې موږ د ترامپ سیاست اصلا نه منو هغه زم دا خبره تاییدوم چې ترامپ سره له دې چې د یو هیواد مشر ده او هغه د ابرقدرت ترین هیواد د نړۍ ده زه دا منم مګر بیا هم زه هم دغه د ترامپ خبرو ته دونه ډېر زیات ارزښت نه ورکوم زه وایم کېدی شي د امریکا ولسمشر فکر نه کوئ د ارزښت وړ دي خبرې ما هدف ما مخکې وویلې چې د امریکا ولسمشر ده او د یو هیواد د امریکا غوندې هیواد ولسمشر ده مګر بیا هم ترامپ زه فکر تر دې مخکې د امریکا هیڅ ولسمشر د افغانستان په هکله داسې یو څرګندونې نه وه کړې مګر هغه د دې لپاره چې افغان حکومت له کمزورۍ ښکاره کړي داسې خبرې یې کړي دي صحیح انشاءالله بېرته راګرځم ښاغلی انصاري فکر کوئ چې ډېر ارزښت نه لري خبرې د ترامپ فکر کوم داسې به ډېره نه وي ځکه په خپله ډاکټر اشرف غني د یو بهرني تلویزیوني چینل سره لا پخوا ویلي وو چې که امریکا او متحدین یې موږ ته پیسې رانه کړي شپږ میاشتې زموږ حکومت تاب نه لري د موټر تیل نه لرو د ټوپک مرمۍ نه لرو او نور ظرفیتونه او قوتونه زه فکر کوم چې نه یوازې د امریکې متحده ایالاتو بلکې ټولو متحدینو یې په لویه کې اروپا او اروپایي اتحادیې منځني ختیځ دغسې زموږ او ستاسو شمالي ګاونډیانو په راس کې روسیې او د سیمې هیوادونو په اوسني حکومت هغومره پراخ باور د لاسه ورکړی لکه څومره چې د افغانستان ملت د لاسه ورکړی ځکه دا هغه جفاکار حکومت او هغه جفاکار سرکار دی چې د افغانستان خلک یې په دروغو په هوایي دالیزونو د فقر د منځه وړلو د میلیونونو کارونو په نوم وغولول د افغانستان د خلکو سرمایه غلا کړه د افغانستان په خلکو یې په خپل راتګ سره په وارداتو 300% ټکس ولګوو د افغانستان د خلکو په خبرو یې حتی ټکسونه ولګول او هیڅ حساب دیه نه دي نو دلته د ټرمپ غوندې یو کس چې د نړۍ د یکه تازه برقدرت او د دې حکومت د سر نه تر ننه پورې پراخ ملاتړ کوونکی هم نظامي هم سیاسي هم مالي ملاتړ کوونکی دی د هغه اعتماد هم ځکه د منځه لاړ شي چې دوی نه ډیموکراسۍ یا هغه ولسواکۍ او جمهوریت ته چې دوی دعوه کوي هغې ته قایل دي بلکې جمهوریت دفن کړو انتخاباتو کې پراخ فسادونه وکړه مالی
اداری او اخلاقی فسادونه په ملت تحمیل کړی دي. دا هغه مسائل دي چې د نړۍ په کچه حساب ورباندې کېدای شي، او دا د سولې په پروسه، په جګړه او د افغانستان په پرمختګونو پراخ تاثیرات لري. لکه مسله باندې په متمرکز توګه وغږیږو، هغه چې تاسو ویل ځینې نور نظرونه همدا و چې ګنې په یو شکل یې طالبان ته ارزښت ورکړی په دې خبرو سره د افغانستان حکومت ټیټ ښودلی. خو د افغانستان بهرنیو چارو وزارت په غبرګون کې ورته ویلي دي چې نه، د کابل ځایګی په مذاکراتو کې مناسب دی، او یعنې داسې یو وضعیت کې یو چې توقع هم داسې کېږي، یعنې مناسب وضعیت ته فکر کوي چې رښتیا مناسب. زه فکر کوم دا بیا هم د خلکو په سترګو کې خاورې اچول دي، هېڅکله مناسب نه دی. هغه هیئت چې دوی لېږلی هغه د افغانستان د خلکو استازی هیئت نه دی، هغه د افغانستان د ملت د قربانیانو استازی هیئت نه دی، هغه د افغانستان د دردونو ترجمان نه دی، هغه د افغانستان د تباهۍ ترجمان نه دی، هغه د افغانستان د سولې رښتینی ترجمان نه دی. تاسو ولیدل، ستاسو رسنوی کلیپونه خپاره کړه، تاسو وګورئ د هغه سی او رقم جنایتکارانو اولادونه لیګل کیږي چې هغه افغانستان تباه کړي او خپل ځان نشي معرفي کولای. د افغانستان د خلکو سوله به څنګه وغواړي؟ د افغانستان د هغو میندو دردونه بلته څنګه ترجمانی کی چې هغه هر ورځ کړيږي، نه یوازې په تیرو نونس کالو کې بلکې په درې څلوېښت کالو کې زجر، شکنجه، تباهۍ، بربادۍ، بد اخلاقۍ، اداري او مالی فسادونه چې دا ټول ګوري په سوله او په جګړه او د افغانستان په حیثیت او وقار پراخ اثرات لري. دغه سي خلک ازینو شخصیتونو ته په ډېر احترام، ډېر ښه علما، ډېر ښه مبارزین او د وطن اصیل بچي هم په دې هیئت کې شته، هم ښځینه هم نارینه. مګر د هیئت ټول ترکیب د افغانستان د خلکو رښتینی ترجمان او رښتینی نماینده نه دی. د افغانستان د مدني ټولنې استازی پکې نشته، د افغانستان دغه رښتینو سیاسي احزابو استازی پکې په واقعیت سره چې ملت ورباندې باور ولرلی شي نشته، او موږ مطمئن نه یو چې دوی دې د افغانستان د خلکو ګټو ته کار وکړي، بلکې د اشرف غني د کرسۍ او د هغه دانش او د نورو ملګرو د کرسیو د دفاع لپاره به کار کوي، نه د افغانستان د وقار او هویت او حیثیت د په لوړه تله او په لوړه کچه د تللو. دلته د دوی ډیپلوماسي، د دوی سیاست او د دوی د سولې خبرې اترې په ټوله کې ناکامې او له بده مرغه دغه سي بدنامي دي، لکه د ارګ نه چې د بدنامیو کیسونه ووته. اغلی ظریف، هغه چې زلمی خلیلزاد وایي چې د سولې لپاره په افغانستان کې د سولې ټینګښت لپاره اوسنی فرصت بی سابقه ده، بی ساره ده، او باید له دې فرصت ګټه واخیستل شي. فکر کوي چې دواړو طرفونو د افغانستان د جنگ دواړو خواوو، هم د افغانستان حکومت هم طالبانو، دا درک کړی ده چې رښتیا هم یو بی ساره فرصت دی او باید استفاده وکړي؟ لکه څنګه چې دوی په خپلو خبرو کې ویلي دي، په مذاکراتو کې دله سودان له سم اورز د مذاکراتو دواړه لوري به دې تاکید کوي چې دا یو بی ساره فرصت ده، باید دله لاسورنو کوو دواړه خواوې منګه خبرو ته حاضر یو، باید په نرمینه کار واخلو. مګر دا به وروسته ښکاره سي چې دوی له دې فرصت نه څونه ګټه اخلي، ځکه نن لسمه ورځ د دې مذاکراتو هیڅ کومه نتیجه نه ده راوتلې. صرف پرون د نادر نادری د افغانستان د مذاکراتي ټیم ویان دغه خبرې به تاسو اورېدلې، خبر شوي بس چې یوه هیله مندي ښودلې ده چې موږ خبرې کړې دي، او ډېر زر به هغه خبرو نتیجه ولس سره خلکو سره شریکو د رسنیو له لارې. مګر بیا وکتل سي چې دوی دغه فرصت ته یې دغه څونه ارزښت ورکوي، څونه د دوی لپاره په واقعي توګه ارزښت لري. زه فقط دلته غواړم د وکیل صاحب د خبرې په تایید سره لږ یوه خبره دا اضافه کړم چې دا کومه هیئت چې تللی ده قطر ته، دې سره زه هم موافقه نه یمه. اول خو د ښځو په برخه کې باید زه ووایم ټول هیئت سره موافقه نه یمه، ځکه ټول پکې هغه ټوپک سالار، هغه بخې، هغه جهادي مشران، هغه خلک چې همیشه د افغانستان په جنګ کې لاس لرلی ده، هغه خلک تللي دي. د ښځو پاکله باید زه ووایم چې دا هغه ښځې دي تکرار نه همدغه ښځو ښودلی ده چې نه دوی د ښځو د حقوقو دفاع کولی سي، نه دوی د ښځو مسایل، هغه کوم حقوق چې دي هلته په سمه توګه مطرح کولی سي، دا هماغه تکراري څیرې دي، هماغه سیاسي څیرې دي، فرمایشي څیرې دي چې د حکومت په فرمایش یا د هر چا په فرمایش چې دي دوی ټاکل کېږي، او هرې غونډې ته د سویم ځل ده د سولې مذاکرات کېږي، او همدغه تکرار ښځې زه ورسره. په افغانستان کې موږ ډېرې داسې ښځې لرو، اول د موږ د افغانستان د سولې انسټیټیوټ
نوري خزي نوري مدني ټولني دي په ډېر خزي لیکن فکر نه کاوي چې مهمه به دا وي چې دوی هلته څه ووایي او څومره دفاع کوي. ما هدف همدا ده، ما هدف همدا ده چې دوی تیرو خبرو تیرو تجربو ښودلې ده چې دوی په دې نه دي کامیابه شوي چې هغه ډول چې د ښځو مشکلات یا د ښځو هغه کوم اساسي حقوق دي او خبرې دي او په هغو باندې هلته بحث وکړي. دوی تجربو ښودلې ده چې دوی نسي کولی چې هلته ښه تمثیل وکړي د ښځو د حقوقو. ځکه وایم چې دا هماغه تکراري ښځې باید نه وای بول شوي، د دوی په ځای باید یو څو کسه نوي کسان ځان سره بول شوي وای. دا ضرور نه وه چې دې کې د یو سیاسي چیری یا د یو پېژندل شوي چیری یا د یو داسې یو څوک چې خلک دې وپېژني، دا د خلکو له منځ نه به خلک راټول کړي وو، دې باندې به انتخابات کړي وو، خلکو رایې به یې اخیستې وي، داسې یو خلک به ښځې به یې بولي وي چې هغه د ټولو لپاره د منلو وړ وي. حیات سره زه هم ډېره زیاته موافقه نه یم. خا او تر اوسه چې دوی په اصول کار کوي، په طرز العملو کار کوي، چې څنګه مذاکرات مخ ته لاړ شي، یا دوه درې مسایل پکې د اختلافي را پیدا شوي دي. یو پکې دا ده چې اوس وایي د جګړې ته څه ووایو، په دې 19 کالو جګړې ته طالبان وایي چې جهاد ویل شي، دوی وایي چې نه جګړه دې وویل شي. بیا بالاخره په دې یو سلا شوې ده چې یوه شخړه به ورته وایو، یو معزل به ورته وایو. بله مسله پکې د امریکا او د طالبانو ترمنځ سند یاد شوی دی چې اساس د دې مذاکراتو باید هغه وي، هغه سند چې دوی امضا کړی. نو فکر کوئ چې دا څومره جدي مسله د اختلاف په برخه کې؟ زه فکر کوم چې اختلاف بدونه پکې دغه نه، خو فقط دغه د شخړې د جهاد دغه کلمو سره زه پخپله زویم چې جهاد بالکل نه و. د شخړه بم زوایم امغه چې جنگ ورته وویل سی او تر ټولو بد نوم په باندې کې خودل سی خبره وایي. ځکه جهاد په هیڅ معنا نه ده په دې کې ټول د منګ افغانستان د شل کال په چې کوم حالت په افغانستان کې روان و او روان ده. تر اوسه پورې چې هلته مذاکرات روان دي او دوی بیا هم هلته ناستې د سولې په میز باندې ناستې خبرې کوي، مګر دوی بیا هم په خپل جنگ نه درېږي په افغانستان کې. ټول نه مخکې باید اول اوربند څه ووایي، یو اختلافي ټکی فکر کوم چې اوربند هم ده. اوربند باید اول مخکې لري چې دوی د خبرو نتیجې رسیدلې وای، د اقل د غونډې تر پایه پورې دوی باید اوربان کړی وای. نو زه فکر کوم چې دا اختلافي ټکی دغه د اوربان مسله په کې مله کړی. دا سند مسله څومره جدي ده تخکاری، ځکه د افغانستان حکومت دغه سند برخانه و او دوی وای چې موږ نه پوهېږو چې تاسو اصلا په دې کې یو خو هغه ښکاره متن چې راوتلی مطبوعاتو ته لږې ورهاخوا کېدای شي وایي نور زمایم وي چې موږ نه پوهېږو په جزئیات چې تاسو هغه سند کې څه امضا کړي امریکا سره. نو ځکه وایي چې موږ دې سند ته پابند نه یو، موږ باید دا یو اساس خپله د مذاکرات همدغه اساس وي، نه هغه سند. بالکل بالکل زه هم همدا د افغان حکومت خبره تاییدوم، ځکه د موږ لپاره د تر ټولو هغه ښه فرصت هغه ښه موقع چې و دغه مذاکرات دي چې و د بین الافغاني مذاکرات دي چې د موږ له دواړو ترمنځ کېږي. د امریکا مذاکرات چې کوم یا د هغوی ترمنځ کومې خبرې شوي وي، هغه نه د ولس لپاره د منلو وي او نه د موږ لپاره، د هیچا لپاره د منلو، نه د حکومت لپاره. نو زه وایم چې د ما لپاره هم دا مهمه ده چې باید کوم خبرې چې اوس کېږي بین الافغاني مذاکرات چې هر کله خلاصو، د دې اساس د دې سند ډېر زیات موږ لپاره مهم باید. صحیح ده، ډېره مننه. انشاءالله بیرته راګرځم. ښاغلی انصاري، تر اوسه چې په اصولو او په طرز العملو باندې کار کېږي، موږ ته ځینې سرچینې وایي چې د دې مرۍ د تماس ډلو له منځه چې یو پکې د جهاد مسله ده چې د جګړې ته څه ووایي، هغوی وایي چې جهاد وایي چې جګړه وایي نه شخړه، په دې یو توافق شوی. خو دویمه مسله پکې د مذهبي مسایلو چې په دې کې یوازې حنفي فقه اساس وګڼل شي که نه نور مسایل هم پکې وي، جعفري او یو ځینې نور مسایل، ځکه د اساسي قانون کې وایي دا مسله راغلې ده، یو رسمیت ورکړل شوی دی او د افغانستان ولسي جرګې یا ملي شورا هم په دې تړاو یو دا مسله تصویب کړې ده. او تر ټولو مهمه دا چې سند د امریکا او د طالبانو د دوهی سند هغه دی وایي اساس وګڼل شي د مذاکراتو. د جمهوریت پلاوی ورسره موافق نه دی، وایي چې هغه کې موږ نه پوهېږو تاسو څه کړي، باید له دې ځایه پیل وشي. فکر کوئ دا مسایل څومره جدي اختلاف ده؟ موږ فکر کوو چې د افغانستان د خلکو د ژوند، عزت، شرف او ازادۍ د خوندیتابه په وړاندې دغسې هیڅ مسله هم د ارزښت وړ نه ده، ځکه تر هر څه د مخه موږ باید د افغانانو د ژوند خوندیتابه، دفاع او د وینو د تویدا د مخنیوي غم وکړو. دا مسله باید د اجنډا په سر کې وي. نظامونه چې جوړیږي، فقه چې تعینیږي، هغه د خلکو د ښېرازۍ دپاره دي.
که جعفری فقه مونږ یادوو د که حنفي فقه یادوو که هلته اصول کافی دی او که نور دی او که نور دی دا ټول هغه څه دي چې عباداتو د سیستم او نظام په جوړښت او مسایلو پورې تړاو لري. جعفری فقه که مونږ یادوو دا نه ده چې زموږ شیعګان رونه دی راووځي په دې فقه کې هېڅ کله نه دي ویل شوي چې د ټول کابل او افغانستان نه د بیرغونه تاو کي او دروازې دې ولګوي او چغې وسوري دې وي او څوک د ټوپکو سره او څوک د کوتکو سره ګرځي، بلکې فقه د انسانانو د بهبود دپاره د عباداتو او د معاملاتو په مسایلو تنظیم شوي دي. د سند موضوع کومه مسله چې د امریکي د متحده ایالاتو او د طالبانو ترمنځ د څوګونو میاشتو په جریان کې پای ته ورسېده، هغوی خپل منځ کې کوم تړون لاسلیک کړی، موږ فکر کوو چې هغه د طالب او د امریکې ترمنځ مسایل و چې طالبانو ویلې چې امریکایانو په موږ تیری کړی، زموږ اسلامي امارت یې ړنګ کړی او په موږ یې جنګي ډلې حاکمې کړي، موږ باید اول د امریکایانو سره خبرې وکړو. دا خبرې وشوې، د هغوی دا شرط پوره شو، دا ارمان یې پوره شو، دا چې دوی سره خپلو کې څه توافقات کړي دي، یعنی د دوی د لسان دی د جمهوریت چې موږ نه غواړو په هغه اساس مخته لاړ شي، یعنې په تداوم لاړشو. مسله دا ده چې هغه د امریکې او د طالب ترمنځ معامله او مسله ده. اغه څه ناندری او شخړې او جهاد او جنگ چې و د هغوی سره و، موږ وایو جهاد کوو نو د اشغالګر قوت په وړاندې هغې ته ته جهاد ویلی شي، شرانې ویلی شي، که په هر فلسفه او فقه باندې ته د هغې سره جهاد ویلی شي. هغه څه چې د افغان افغان ترمنځ ده، نه دلته طالب او نه د دې اردو او د امنیت اسکر سره کومه شخړه درلوده، هغه او دا سره یا ورونه دي یا د تره زامن دي، دې ته موږ فکر کوم چې شرعن اصولا او عرفن دې مسئلې ته جهاد نشو ویلی. راځئ چې دې ته یوه معزله ووایو، شخړه به م ورته نه وایو، جنجال دې ته به یوه معزله ووایو چې عربي کلمه ده او دومره دغه نه ده، او د امریکې سره چې هغوی په جهاد فیصله کړي، په هر څه کړي، تاریخ چې بیا څه لیکي هغه به د تاریخ فیصله وي. او فکر کوئ ښاغلی انصاري چې داسې بیا اټکل کولی شو چې دوی نتیجې ته رسیدونکي دي بالاخره؟ موږ فکر کوو هغه وایي زور قالب نه لري، د کاکا زور هغه چې وایي زور کاکاست کې انګور د تاکاست، یا هغه چې وایي چې کسی که نان داد فرمان داد، هر څوک چې د چا ډوډۍ خوري او په خپلو مټو متکی نه وي، په خپل قوت متکی نه وي، په خپل نان او پیاز متکی نه وي، په خپل ملت متکی نه وي، د خپل ملت تاریخ ته کنځلې کوي، سپکاوی ورته کوي، غنی د احمدشاه بابا نه نیولې تر کرزي پورې ټول سپک کړه، دویم معاون یې پورته کېږي، د هغه هماغه خبرې په نوو الفاظو کې تکراروي، د ملت تاریخ ته، د ملت مشاهیرو ته، د ملت ارزښتونو ته، د ملت ټکسونو ته، د ملت عزت او وقار او میرمنو او نارینه ماشومانو ته سپکاوی کوي. موږ فکر کوو چې د دغه سې خلکو تاریخ نور تیریدونکی دی، د افغانستان ملت ته ضرور دي چې خپل سرنوشت، خپل عزت او شرف او ازادي په خپله خوندي کې راپورته شي، او هم د طالب په لوري فشار راوړي او هم په دې لوري پرېږدو چې د اسلامي نظام د اله العالمین د فرامینو په اساس د افغانستان مسلمان ملت چې 99.9% مسلمان دی، او هغه هندوان او سکان چې دلته زموږ سره اوسیږي، هغه یو یهود چې په شهر نو کې اوسیږي د زولان په نوم، دا ټولو دغه فقه، دغه نظام او اسلامي نظام دلته منلی، او اسلامي نظام چې تر اوسه پورې دې ټولو ته خپل حقوق ورکړي دي او خوندي و پکې. په دغسې مسایلو کې چې هغه د اله العالمین د فرامینو سره مخالف وي، څوک مو سرمایه تعالی ترغی کوي، څوک مو بانکونه چور کوي، څوک مو په مالی وزارت تپل کیږي، هویت یې معلوم نه وي، شخصیتونه او ظرفیتونه یې نه وي معلوم، فکر کوم دا د افغانستان د تباهۍ جرړې دي. دا جرړې باید وویستل شي او افغانان خپل نظام د اله العالمین د فرامینو په اساس پخپله وټاکي. اغلې ظریف، وروستۍ پوښتنه تاسو ته کوم، فکر کوئ چې دغه سخت دریځو ته په کتو هم د افغانستان د حکومت او هم د طالبانو، آیا اټکل کولی شو چې بالاخره دوی به یوې نتیجې ته رسیږي؟ موږ یو متل لرو پښتو کې، وایي دنیا په امید خوړله سوې ده. افغانان نور ستړي دي له جګړې، او دواړه لوري زه فکر کوم چې د نظر به نتیجې ته ونه رسیږي. دا به وخت ونیسي،
کېدای سي زر وخت، کېدای سي ډېر وخت ونیسي، کېدای سي لنډ وخت ونیسي، مګر بیا هم هیله لرو، ځکه د دواړو لورو دا خبرو موږ ته دا هیله مندي راښودلې ده یا ربخلې ده چې دوی دواړه ډېر نرم دي په خپلو خبرو کې، او دواړه وایي چې موږ دې خبرو ته ژمن یو. نو موږ ورته هیله لرو انشاءالله کېدای سي دا نتیجه ورکړي، ځکه دا داسې یو فرصت هېڅکله مخکې لې نه و رامنځته سوی. کېدای سي دواړه لورې له دې نه په ښه توګه کار واخلي، او زه ډېره زیاته په خپله شخصا ډېره زیاته هیله منه یم چې نتیجه به ورکړي. او د امریکا فشار ورته په کتو چې پر حکومت یې مراوړي، پر طالبانو یې مراوړي، هغه نفوذ ته یې په کتو ممکن شي هغه سخت مزل رالنډ کړي یا اوږد مزل؟ نه تنه امریکا، بلکې ټول د اروپایي هیوادونو هم تاسې ګورئ په غونډه کې مو لیدله چې اول خو دا د موږ لپاره د افغانانو لپاره ډېره زیاته، کله چې ما غونډه ولیدله ډېره زیاته زه متاسفه وم، ډېره زیاته خفه وم چې لکه هغه یو ماشوم ته چې څوک لاره ورښي، دا هر یو په خپلو خبرو کې همدا ویلي چې خپل منځ کې سره کښېنئ، خپل منځ کې اختلافي موارد حل کړئ، خپل خپل منځ کې دا جګړه چې شروع کړې دا هر لوري شروع کړې دا ختمه کوي نوره. یعنی دا نه تنه د امریکا، د ټولې دنیا له خوا نه نور دا غوښتنې دي، او ټول په ډېر بوز رزاره موږ ته راځي، او هر یو موږ ته وایي چې نور خپل منځ کې سوله وکړه. نو د امریکا ورپسې بیا فشار هم ده. زه فکر کوم چې دا ځل به دا خبرې نتیجه ورکړي، او زه ورته ډېره زیاته هیله منه یم. ډېره ډېره مننه. په سویډن کې د افغانستان د سولې انسټیټیوټ غړي جمیله ظریف او د مدني ټولنو د فیډریشن مشر صدیق منصور انصاری له تاسو دواړو ډیره مننه. او ښاغلی افغان راونه رسید، ممکن وروسته خبرونه تر شي، بیا به له هغه سره بحث وکړو. اوس د مکه درنو لیدونکو.